جی ناظرین، اس پروگرام میں میں نے شروعات میں بھی تھوڑا سا اردو ٹرانسلیٹ کیا ہے اور اینڈ میں بھی اردو ٹرانسلیٹ کیا، تو یہ پروگرام آپ ضرور دیکھیں کیونکہ ایک پشتون بہن ہے اور کچھ لوگ اس کو جب یہ فٹ پات پر بیٹھی ہوئی ہے، اب یہ بارش میں بیٹھی ہے، تو یہ سارا پروگرام آپ لوگ دیکھیں۔ سوکراش ہوئی زر درکم، سوکراش ہوئی پنجہ سوا درکم، امنگ سارا لاڑا شاہ زوتیم زمادہ لس روپے قبولی دی دایا و دی عزت دی دا تاسو دا ولې یخنی وړی دی؟ دا یخنی کیږي لمده مې یخنی مې کیږي. ها درته و چې داسې بدتمیز خلکو لا ته د مخ دا تمه نه وخی نو زه به ورته څه وایم، ما ناسته مې شته تیر شي په سکوټری یا ګاډی روانه. جی بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، یہاں رستے سے گزر رہا تھا ایک ماجی کو یہاں پر دیکھا اور بارش بھی ہو رہے ہیں اور یہاں بیچ رستے کے کنارے پر بیٹھی ہوئی ہیں۔ میں نے ان سے پوچھا کہ ماں جی آپ یہاں پر کیوں بیٹھی ہوئے، اتنی سردی ان کی لگ رہی ہے، ان کو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، میں نے ابھی تک کھانا نہیں کھایا، تو اس کے بعد میں ان کے گھر بھی چلوں گا، لیکن یہاں پر میں ان سے جاننا چاہتا ہوں کہ اسی سردی میں یہ کیوں بیٹھی ہوئی ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ مرجان نستہ یخنی کیجیے تاسو سونا ٹیم نے دلتا ناستے زخو دیر وقت نہ کینا مر گیا روزانہ کینے کنا روزانہ کینا مر ماخام کینا ساسو کور کے زوان نشتا شتا دے خو ما شمان دی کنا ما شمان دی بیمار دے او کور کور نشتا پر دی کورو نہ دی ول زرا کرے ور کو ما خا نو مرجان تچ بدی یخنے کے بدی باران کے دلتا کے ناستے ماخام نا وقت پورے سپیسی میسی چا دل صدر کړنی چې کو دا ولا شپینځه سوا شپک سوا و سوا څوک را شړ رمانه وسی زر را کی ها مجبوری می د څه وکمنو ستا د کور سونه خرچه دا زما د کور چیلګي غوړی لګي چینی لګي میشت سونه خرچه دا د میشت به د غل زر پین نیول زر خو کرای ور کوم ها چان د کور کې ها غون کور کی دي راشن نه کرشتا نه هیڅ مرا کنهسته دا کدلته نه استه ما ټیک دستا سره زما طالب بدل دیو تیز رفتار کوم صحیح ده اگے کے بدل کینو ما لار کے بدل راشن واخلم کور تو بلاش مستاسو د کور صورت حال صحیح ده صحیح اچھا تو وہ بازار سے راستے سے ہم یہاں پر آئے ہیں اور یہ کلا ایریا ہے اور یہ یہاں پر ایک ہی کمرے میں رہتی ہیں تو رازے خورجان رازے اچھا تو یہ ہم داخل ہو رہے اس کے ایک ہی کمرے میں اچھا بیٹا السلام علیکم السلام علیکم سنگ ہے خی ٹھیک ٹھاک جوڑی اچھا کی نہ خور جاتا سو کی نہیں اچھا یہ دکھا سکتے تھوڑا پیچھے جائیں آپ یہ پورا کمرہ دکھائیں یہ ایک ہی کمرے میں اندر یہ لوگ رہتے ہیں اور اس ایک ہی کمرے کا یہ کرایہ بھی دیتی ہیں بیٹا دارا تو ہے چیتا سو روٹے کھوڑے لے جا نہ تو کھوڑے لی نو تاسو نہ روٹے سو کروڑی مور روٹے پہ انتظار ہے چھ مور برا روٹے روڑی او دا دا ماشوم ہوتے دی دا ہوتے دی تاسو لکسم کینے خیر دے لکسی اس کینے ہا بیٹا لگ نزدیشے ہا دارا تو ہے چھ سوار تو ہوئی دا ماشومانو چې روټه نه د خوړلې دا ولې دی روټه ولې نه دا زلاړ شمانو چې سره ټول کمنو دی ولې روټه یې راوړل ها چې نه نو چې شی باندې به راوړل ما سپهین روټه خوړلې 12 نو نن کنه زه ما خام کیو زمانو څو کمنو دی ولې روټه دا وخراوړم اته سبا دی یو کمره کې دی یو کمره کې سی ګل نشته څو پر دې ګورونه دی دا غل دی او دوی له تاسو په دې تاسو سره سره بلستنې کمبلې وغیرہ هیڅ شي نشته نه هیڅ هم نشته کوم دي بندا غیوا کمبل د نورې سم نشته او دا دوا بچان دي ها درته وای ته چې ال د کې وس ناشته بهاره دا غینه پس دلته کې راشي او چې بیا راشي نه به دله چې روټه یا تاسو د چې څه وس چې 100 روپۍ وکمنو بازار نه روټه رواله من ترکاری وسره وړم دلته یو خور پټوله نو د دغه بزې کې زم کته چې تا ساک خرسه ټماټر خرسه پیاز خرسه یا بچی بچی ته لګسم کینه یا د س سود سودا خرسه نو هغه بخنی ولی باندې چرڅې خو دې خو چې رزق په پیدا کیږي
د دغه زنج د ماخامې د ناستې په ځای باندې زم چې تاسو ته لکه داسې کاروبار روان شي چې د سوال نه پیمنه شي نو څنګه مو خوښه ده؟ بس خوښه مې ده چې څه تا جوړ کړه. څه کولی شئ تاسو؟ څه کار کولی شئ؟ نو چې څه شی سړی ورته کښېني خرڅ به یې کړي. ها د کپړې کار شو، د سودا کار شو، د څه شي داسې څه کار چې کپړه یې نوخه به یې زه وایم. کپړه چې نوخه ځکه زنانه خو سبزي ته نه شي کېناستلې. ها او دغه تاسو دلته کې مطلب دی چې د اوبو د واشروم د دې شیزونو څه انتظامات دي؟ اوبه په بوتل کې راوړو. ها سکوی دلته یو جام دی. ها نورې څه هم نشته. او کاسه مې چې په کار شي نو ګاونډ نه راوړم. دره ته ووایه دا اوس دا زه چې راغلی لم اوس تاسو اوسه پورې څو روپۍ کړي؟ یو دوه درې سوه روپۍ به مې کړي. دوه درې سوه روپۍ؟ ما لس لس روپۍ څوک راکړي، څوک شل راکړي، څوک دېرش راکړي. ها نو په دې کې د پنځه سوه شپږ سوه روپۍ برابر شي نو بیا دلته راشو سودا پرې راشو ویې خورو. ها دې کې داسې بې ضمیره خلک، بدتمیزه خلک، بد اخلاقه خلک شته چې څوک راشي وایي زر درکړم، څوک راشي وایي پنځه سوه درکړم، موږ سره لاړه شه. ها زه ورته وایم زما دا لس روپۍ قبولې دي، دا یو د عزت دي. ها دا تاسو دا ولې یخني مړې ده؟ دا یخني کېږي لمدې مې خنی مې کیږي. ها در ته و چې داسې بدتمیزو خلکو له ته د مخ دا تمبه نه واخې. نو زه به ورته څه ویم ناستې مې شته تیر شي په سکوټرې یا ګاډۍ روانه. نو ته دغې بېغیرته دا پښتانه وي؟ دا پښتانه خود دي. خو ټول پښتانه نه بعضې کچه کچه یو یو نیم کس پکې وخېږي. ډېر خو دا تر څه خلک هم شته چې را به شي تا د ما ته وایي خورې دا واله وایي کور ته لاړه شه. ډېر خلک هم شته او قیده هم شته. ښه او لکه دا مطلب دی چې داسې دا بدتمیز او بېغیرته دا بعضې بعضې پښتانه چې وي لکه هغوی داسې حرکت کوي چې تا ته کله سي وایي چې تاله به زر روپۍ درکړم ناشه، تاله به دونه درکړم، ما سره لاړه شه. او شته که نه؟ نو زه خو ورته وایم چې زما دا لس روپۍ قبولې دي. ما بیچ پټ راستې مې پټ پات پر بیٹھی وی تھی اور بہت سردی سے بہت زیادہ کانپ رہی ہے، بہت زیادہ سردی ہوا ہے ان کا. تو یہاں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، وہ اس ایک ہی کمرے میں رہتے ہیں. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ اندر بھی پانی آئی ہوئے ہیں، پانی کا بھی مسئلہ، واش روم کا بھی مسئلہ. میری گزارش ہے اگر کوئی ہے اللہ والا انسان اور وہ ان کے لیے کرنا چاہتے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ ہم ان کے لیے مہینے کا یا بیس ہزار روپے کا راشن لگوائیں یا ہم ان کے لیے کوئی کپڑا وغیرہ لے کے دیں تاکہ یہ بازاروں میں جو ہے بھیک مانگنے سے منع ہو جائے. ہمارا کام ہے ایسے بے بس لاچار لوگوں کے لیے آواز اٹھانا. میں کوئی اتنا بڑا وہ نہیں ہوں کہ بس میں رات کو جاؤں ہر کسی کا دروازہ کٹکھٹاؤں کہ ہاں بھائی گھر میں کچھ ہے نہیں ہے. ان لوگوں میں میں نہیں ہوں، نہ میں ہو سکتا ہوں، اللہ معاف کریں. میرا بس جو بس چلتے ہیں وہی کرتا ہوں، جو مجھ سے ہوتا ہے میں وہی کرتا ہوں. تو ایسے لوگوں کے لیے آواز اٹھانا میرا فرض ہے اور آپ لوگوں کو یہ نشاندہی ہی کرانا میرا فرض ہے. اور جو حقدار ہے، جو کر سکتے اور وہ نہ کریں، تو بروز قیامت ایسے لوگوں کا ہاتھ اور آپ لوگوں کا گریبان ہوگا. تب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے پروگرام کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.